د غرغښت رادیو تلویزیون درنو لیدونکو اوریدونکو او ګلالیو زده کوونکو د زده کړې په کور کې خپرونه ګورئ. نن ورځ د لسم ټولګي د ریاضي په مضمون کې د پولینومونو څلورګونې عملیې پیل کوو. مخکې له دې څخه چې د پولینوم په څلورګونو عملیو باندې خبرې وکړو، لومړی د کتاب یو څو مثالونه چې په تیرو درسونو پورې اړه لري. مخکې له دې څخه موږ د پولینوم د ضریبونو مجموعه او د پولینوم د قیمت پیدا کول لوستلي وو. د پولینوم په قیمت پیدا کولو کې یو سوال راکړل شوی دی چې که چیرې پی د مثلث نیم محیط وي، دا موضوع بیا په مثلثاتو کې هم تفصیلي راځي، که چیرې د مثلث نیمایي محیط، نیمایي محیط دا معنا چې درې واړه زولې سره جمع کړئ او په دوو یې تقسیم کړئ، دا د مثلث نیم محیط وښیي. او اس د مثلث مساحت وي، د مثلث مساحت د هیرون په فارمول سره لاسته راځي. اس مساوي پی ضرب پی من پی ای ضرب پی من پی بی ضرب پی من پی سی د جذر لاندې، دا د مثلث د مساحت فارمول وښیي. نو که د مثلث درې واړه زولې درکړې وي، تاسو کولی شئ چې د دې فارمول په واسطه د مثلث مساحت ترلاسه کړئ. کله چې د مثلث درې زولې درکړې وي، فرض کړئ د مثلث درې زولې درکړ شوي دي، یوه زوله نه واحده ده، بله دولس واحده ده، او د سی زوله پنځلس واحده ده. د دې مثلث مساحت پیدا کړئ. مساحت چې پیدا کوئ، داسې کوو، اول ورته پی پیدا کئ، یعنی نیم محیط پیدا کئ. پی مساوي کیږي نیم محیط، دا معنا لري چې درې واړه زولې سره جمع کوو، نه جمع دولس جمع پنځلس، او پر دوو باندې ویشو. نه جمع دولس یویشت، یویشت جمع پنځلس شپږ دیرش، شپږ دیرش تقسیم پر دوه مساوي کیږي له اتلس سره. دا د پی قیمت او د زولو قیمتونه راواخلئ، په دې فارمول کې یې وضع کئ. اس مساوي کیږي له پی پر ځای اتلس ضرب پی من پی ای، یعنی اتلس من پی د ای زوله نه، ضرب پی من پی بی، یعنی اتلس من پی دولس، ضرب اتلس من پی پنځلس د جذر لاندې. اس یعنی د مثلث مساحت په مساوي شي له اتلس ضرب اتلس من پی نه نه، او اتلس من پی دولس شپږ، اتلس من پی پنځلس درې د جذر لاندې. دا لږ ساده کوو، داسې ساده کوو، د اتلس لیکو چې دوه ضرب نه، ضرب دا بل نه خپل لیکو، شپږ لیکو چې دوه ضرب درې، او دا درې خپل لیکو د جذر لاندې. مربع یا دویم جذر کې د هرو دوو مساوي ضربي عواملو څخه یوازې یو عامل اخیستل کیږي، لکه دوه او دوه، دې نه به یو دوه ولیکئ، نه ضربې نه، دې نه به یو نه ولیکئ، او درې ضربې درې، له دې نه به درې ولیکئ. نو دوه ضربې درې شپږ، شپږ ضربې نه څلور پنځوس، دا سانتي متر مربع یا هر واحد چې وي څلور پنځوس واحده به د دې مثلث مساحت وښیي. دا یا هم دې ترتیب سره د پولینوم د ضریبونو مجموعه، که دغه عنوان تاسو کتاب کې وګورئ، د دې عنوان په وروستیو کې هم یو مثال راخیستل شوی دی. د کورې د حجم فارمول یې در کړی دی چې وی مساوي کیږي له څلورې پر درې پای آر مکعب،
دا د کوری یا د وی ګولولې او حجم خي دغه کوری حجم پیدا کړی چې شعاع آری مساوی له شپږ سانتی متر سره وي د وی کوری شعاع یا د وی ګولولې یا یو توپ دی دغه شعاع څومره ده داسې وا ګولولا ده یا وا کورال ورو د دې کوری شعاع یعنی آر شپږ سانتی متر دی تاسو یې حجم پیدا کړئ وی مساوی کیږي له څلورې پر درې پای که خپل ولیکو آر مکعب کوي آر یعنی شپږ سانتی متر مکعب کوي نو دا به مساوی شي له څلورې پر درې پای ضرب شپږ چې مکعب کوي شپږ ضرب شپږ ضرب شپږ دوه سوه شپاړس سانتی متر مکعب دا به مساوی شي له اختصار وکړئ یو اووه ضرب درې یوویشت او دوه ضرب درې شپږ یعنی دواویا دواویا څلورو کې ضرب کوي څلور ضرب دوه اته څلور ضرب اووه اتهویشت دوه سوه اته اتیا پای سانتی متر مکعب دوه سوه اته اتیا پای سانتی متر مکعب دا به د یاد شوي کورې حجم وښیي اوس راځو د پولینومونو څلورګونو عملیو ته د پولینومونو په څلورګونو عملیو کې اول وایو د پولینومونو د جامع عملیه د پولینومونو د جامع عملیه پولینومونه څنګه سره جمع کولی شئ که وغواړو چې دوه یا څو پولینومونه په خپلو منځو کې سره جمع کړو نو مشابه دونه یې علامو ته په کتو یو له بل سره جمع او تفریق کیږي کله چې دوه یا څو پولینومونه سره جمع کوئ نو مشابه حدونه به په نظر کې نیسئ د مشابه حدونو علامې به په پام کې ونیسئ که علامې یو شان وي نو حدونه سره جمع کیږي او یوه مشترک علامه لیکل کیږي او که حدونه مختلفې علامې ولري یعنی د ضریبونو علامې مخالفې وي نو یو له بل څخه منفي کیږي هغه علامه لیکل کیږي چې د ضریب مطلقه قیمت یې لوی وي نو فرض کای پولینومونه راکل شوی دی همی په عمودی ډول جمع کول شي همی په افقي ډول دا فرق نه کوي اکثره عمودی ډول پولینومونه جمع کوي ای پولینوم مساوی دی له 3x مربع منفی شپږ x جمع لس د بی پولینوم مساوی دی له 8x مربع منپی اوه اکس منپی دیارلس دا پولینومونه سره جمع کوي که عمودي ډول جمع کوئ نو هڅه باید وشي چې مشابه حدونه یو د بل لاندې راوستل شي داسې جمع کوو ای جمع بی مساوي کیږي له درې اکس مربع اته اکس مربع علامې یو شان دي ځکه درې او اته دواړه مثبت عددونه دي کله چې علامې یو شان وي نو ضریبونه جمع کیږي درې او اته به جمع کوي یولس اکس مربع به خپل ولیکئ یولس اکس مربع منفي شپږ او منفي اووه علامې یو شان دي دا سره جمع کیږي یوه مشترک علامه منفي لیکو شپږ او اووه دیارلس اکس مثبت لس منفي دیارلس علامې مختلفې دي دا سره جمع کولی نه شو سره منفي کیږي یعنی د لسو دیارلسو منځ کې فرق څومره دی درې دی علامه به هغه علامه لیکئ چې عدد یې زیات وي مطلقه قیمت یې لوی وي د منفي علامې علامه به من یعنی منفي درې دا د ای او بی پولینومونو د جامع حاصل شو یا فرض کړئ یو بل مثال په نظر کې نیسو د کتاب یو مثال دی پولینومونه یې راکړی دي دا څنګه سره جمع کولی شو فرض کړئ د ای یو پولینوم راکړل شوی دی دوه پولینومونه یې راکړی دي یو د ای پولینوم دی د ای پولینوم مساوي دی له منفي درې سی ډي مربع
منفی دوه سی دی مثبت پنځه او دی بی او پولینوم راکړل شوی دی چې دا مساوي دی نه سی دی منفی اووه سی دی مربع منفی پنځه. دا دوه پولینومونه څنګه سره جمع کولی شو؟ په دواړو طریقو یې جمع کولی شئ. په اپوکي توګه یې که جمع کوی، اپوکي جمع کول، اپوکي جمع کول دا معنا لري چې پولینومونه همداسې په پام کې ونیسئ، داسې جمع کوو A جمع B مساوي کېږي. له اول د A پولینوم ولیکئ، منفي درې سي ډي مربع منفي دوه سي ډي مثبت پنځه، دا د A پولینوم شو. جمع د B پولینوم پسې ولیکئ، نه سي ډي منفي اووه سي ډي مربع منفي پنځه. اوس یې مشابه حدونه سره ساده کئ، اینن لکه په یو ایوای پادا چې ساده کوی، یعنی مشابه حدونه پکې جمع او تفریق کوی. پروا نه کوي چې کوم اول حد لیکئ، منفي درې سي ډي مربع او منفي اووه سي ډي مربع، دا حدونه مشابه دي. علامې وګورئ، منفي درې منفي اووه، علامې یو شان دي. چې علامې یو شان وي سره جمع کوی بي، منفي درې منفي اووه څو کېږي؟ منفي لس سي ډي مربع به خپل وسره لیکئ. منفي دوه سي ډي او مثبت نه سي ډي، دا مشابه حدونه دي. منفي دوه او مثبت نه علامې مختلفې دي، یو له بل څخه تفریق کېږي. نونه به دوه منفي کوي، اووه علامه به مثبت ولیکئ، ځکه د مثبت مطلقه قیمت زیات دی. یعنی مثبت اووه سي ډي. مثبت پنځه ثابت عددونه، مثبت پنځه منفي پنځه، دا به صفر شي، نه لیکو په جمع کې. دا یې د جمع حاصل شو، منفي لس سي ډي مربع جمع اووه سي ډي، دا یې د جمع حاصل شو. دویم عمودي جمع کول دي. په عمودي ډول یې څنګه جمع کولی شو؟ عمودي جمع کولو کې به بیا مشابه حدونه یو د بل لاندې لیکئ، مشابه حدونه باید یو د بل لاندې راوستل شي. لکه د A پولینوم خپل ولیکئ، د A پولینوم اول پولینوم خپل لیکو، منفي درې سي ډي مربع منفي دوه سي ډي مثبت پنځه. د B پولینوم ترې لاندې ولیکئ، خو د B پولینوم به لاندې داسې ورته لیکئ چې مشابه حدونه یو د بل لاندې راشي. لکه دلته کوم حد لرو؟ سي ډي مربع لرو. د B په پولینوم کې سي ډي مربع اول ولیکئ، وینئ؟ د B په پولینوم کې منفي اووه سي ډي مربع دی. دلته به منفي اووه سي ډي مربع ولیکئ، مثبت نه سي ډي به د دوه سي ډي لاندې ولیکئ، مثبت نه سي ډي، او منفي پنځه به په دې ځای کې ولیکئ. اوس څه شی کوو؟ حدونه سره پولینومونه سره جمع کوو. A جمع B مساوي کېږي، منفي درې منفي اووه، علامې یو شان دي، دا به سره جمع شي، منفي لس سي ډي مربع. منفي دوه او مثبت نه، دا هم سره منفي کېږي ځکه علامې مختلفې دي. نونه دوه منفي کوي، مثبت اووه سي ډي. مثبت پنځه منفي پنځه، دا به سره صفر شي. دا د دواړو پولینومونو څه شی شولو؟ د جامع حاصل دی. په دې ترتیب، یعنې که دوه یا زیات پولینومونه یې درکړي وي، کولی شئ چې هم یې په اپوکي ډول سره جمع کئ او هم یې په عمودي توګه سره جمع کړئ. کله کله کیدای شي پولینومونو په جمع کولو منفي کولو کې نورې عملیې راکړل شوي وي. فرضاً د A یو پولینوم په پام کې ونیسئ، یو بل مثال باندې کار کوو. A پولینوم مساوي دی له درې اکس جمع شپږ، د B پولینوم مساوي دی له څلور اکس منفي دیارلس، او د سي پولینوم مساوي دی له منفي اکس مربع جمع درې اکس مثبت
پینزه دا درې پولینومونه راکل شوي دي. فرضاً ویلي دي چې له دې پولینومونو څخه درې A جمع دوه B جمع C دا ترې پیدا کړی. اوس دغه اپاده یا دغه عملیه څنګه ترسره کوو؟ د دې عملیې د سرته رسولو لپاره وینې درې ای دا معنی لري چې د ای پولینوم په دریو کې ضرب کړی. درې ای مساوي کېږي له یعنی درې ضربې د ای پولینوم څومره دی؟ درې اکس جامع شپیک. دا په دریو کې ورته ضرب کوي. دریو کې چې ضرب کوي څومره کېږي؟ درې ضربې درې نه اکس جامع درې ضربې شپیک اتلس. دا درې ای شولو. بل جمع دوه بی، دوه بی دا معنی لري چې د بی پولینوم په دوو کې ضرب کوي. په دوو کې څنګه ضرب کوي؟ یعنی دوه ضربې څلور اکس منفي دیارلس. دا په دوو کې ضرب کوي. دوه ضربې څلور اته اکس منفي دوه ضربې دیارلس شپږویشت. او جمع سی، سی خپل لیکو. د سی پولینوم مساوي کېږي له سی پولینوم ته کوم ضریب نه دی ور ضرب کړی. سی پولینوم به خپل ولیکئ. منفي اکس مربع لیکو مثبت درې اکس. دغه اکس یې دا د نورو اکسونو لاندې لیکو. مثبت پنځه. دا اوس ساده که دا اوس جمع کوو. یعنی درې ای جمع دوه بی جمع سی مساوي کېږي له منفي اکس مربع سره نور مشابه حدونه نشته. خپل لیکو نه اکس جمع اته اکس جمع درې اکس علامې یو شان دي. دا عددونه به سره جمع شي. نه جمع اته اوولس، اوولس جمع درې شل، جمع شل اکس. ثابت عددونه مثبت اتلس او مثبت پنځه. دا دوه سره جمع کېږي. اتلس او جمع پنځه به مثبت درویشت. مثبت درویشت او منفي شپږویشت. دا به منفي درې. دا د درې ای جمع دوه بی جمع سی پولینوم په لاس راغی. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې د ریاضي درس تر همدې ځای پورې و. د تفریق او ضرب په عملیو باندې به په راتلونکي ساعت کې کار کوو. مننه. گرانو زده کوونکو، د لسم ټولګي د فزیک د مضمون نوبات تای. په تیر ساعت کې مو د اهمیت وړ رقمونو قاعدې مطالعه کړې وې. بېلابېلې قاعدې مو ښودلې وې. د کتاب قاعدې، نورې بعضې اضافي طریقې مو ښودلې وې. یو څو خبرې چې پکې پاتې دي په هغې باندې کار کوو. او وروسته بیا د عدد لیکنې علمي طریقې ته راځو. یوه قاعده مو ښودلې وه، څلور پنځه قاعدې شوې وې. د جمع او تفریق په حالت کې د اهمیت وړ رقمونو په پېژندنه باندې مو کار کړی و. د ضرب او تقسیم، د ضرب او تقسیم په عملیو کې د اهمیت وړ رقمونه، په دې باندې نن خبرې کوو. که چیرې تاسو ته یوه محاسبه درکړل شوې وي، عددونه د ضرب او تقسیم په حالت کې وي، تاسو د اهمیت وړ رقمونه پکې څه ډول پیدا کولی شئ؟ فرض کړئ درې اشاریه یو دوه څلور ضربې پنځه اشاریه صفر یو. په دې کې د اهمیت وړ رقمونو شمیر پیدا کوي. دا به تاسو ضرب کوئ نه، چې اولې ضرب کوئ بیا وروسته پریکړه کوئ. څنګه و په دې کې د اهمیت وړ رقمونو شمیر معلوموئ؟ کله چې د ضرب او تقسیم په عملیه کې د اهمیت وړ رقمونو شمیر پیدا کوئ، د هر ضربي عامل د اهمیت وړ رقمونو شمیر به بیل بیل پیدا کوي. د دې سیګنیفیکنت فیګرز یا اهمیت وړ رقمونه جدا پیدا کوو. په دې کې څو د اهمیت وړ رقمونه موجود دي؟ څلور د اهمیت وړ رقمونه لري.
په دې بل ضربي عامل کې د اهمیت وړ رقمونه جدا پیدا کوي سیګنیفیکنت فیګرز مساوي کېږي څو اهمیت وړ رقمونه لري درې د اهمیت وړ رقمونه لري په دې کې چې کوم شمیر کم وي هغه به تاسو ځواب کې ښیي یعنی شمیر څلور اهمیت وړ رقمونه دي درې دي نو ځواب څنګه ښودلی شو یعنی پاس محاسبه کې به د اهمیت وړ رقمونو شمیر څومره وي درې دي درې د اهمیت وړ رقمونه لري یعنی دا فاس کومه محاسبه چې مونږ ترا کړې ده دغه حاصل د زر په دې کې د اهمیت وړ رقمونو شمیر څومره دی درې د اهمیت وړ رقمونه پکې دي یعنی د هر ضربي عامل که تقسیم وي هم دا خبره ده د هر عامل د اهمیت وړ رقمونو شمیر به بیل بیل پیدا کوي کوم چې کم وي هغه مونږ ته د اهمیت وړ رقمونو شمیر په ډاګه کوي یا فرض کای عددونه را کړی دي چې یو اشاریه پنځه صفر اووه صفر ضرب یو اشاریه درې ضرب صفر اشاریه صفر صفر څلور صفر او په دې حاصل ضرب کې د اهمیت وړ رقمونو شمیر معلوم کړئ وینئ په دې کې د اهمیت وړ رقمونه ځان ته وګڼئ ټول اشاریه لري اشاریه چې لري دې خوا نه حرکت کوي نو یو دوه درې څو اهمیت وړ رقمونه لري پنځه د اهمیت وړ رقمونه په دې کې موجود دي په دې ضربي عامل کې سیګنیفیکنت فیګرز یا د اهمیت وړ رقمونه څو دي دوه دي دوه اهمیت وړ رقمونه لري په دې کې د اهمیت وړ رقمونه څو دي د غوانه چې ځای او درې اهمیت وړ رقمونه لري نو کم شمیر چې کوم شوالو پنځه دوه درې په پنځه دوه درې کې تر ټولو کوچنی عدد څو دی دوه کوچنی عدد دی نو په دې محاسبه کې د اهمیت وړ رقمونو شمیر څو سره مساوي دی له دوو سره مساوي دی دغه پاس محاسبه د اهمیت وړ رقمونو څو اهمیت وړ رقمونه لري دوه اهمیت وړ رقمونه لري په دې ترتیب په ضرب او تقسیم کې د اهمیت وړ رقمونو شمیر پیدا کولی شئ همداشان یوه بله قاعده چې کتاب کې ذکر کړې ده چې په اهمیت وړ رقمونو کې هغه رقم چې تر ټولو چپ طرف ته واقع وي هغه زیات ارزښتمند رقم وي یعنی هغه ډیر اغیزه لري ډیر ارزښت لري او هغه رقم چې تر ټولو ښي خوا ته واقع وي هغه کم ارزښته رقم بلل کیږي لکه مثال په توګه صفر اشاریه څلور دوه صفر پنځه په دې کې پنځه تر ټولو ښي طرف ته واقع دی پنځه تر ټولو کم ارزښته رقم بلل کیږي او څلور تر ټولو څه شی دی زیات ارزښتمن رقم دی یا یو بل مثال ښودلی دی څلور زره اته سوه په څلور زره اته سوه کې د اته عدد تر ټولو کم ارزښته او د څلور عدد تر ټولو زیات ارزښتمن دی په دې کې څلور زیات ارزښتمن رقم دی او د اته عدد کم ارزښته رقم بلل کیږي هغه صفرونه خو نه پکې راځي په دې ترتیب کم ارزښت او زیات ارزښتمن نو د دې درس د اهمیت وړ رقمونو د درس مهم ټکی تعریف او همداشان دغه قاعدې ډېرې ضرور دي چې څنګه تاسو په یوه محاسبه کې د اهمیت وړ رقمونه ګڼلی یا شمیرلی شئ بل راځو د عدد لیکلو علمی روش د عدد لیکلو علمی روش یا د عدد لیکنې علمی طریقه ورته وایي یا ورته ساینټیفیک نوټیشن وایي د عدد علمی ارایه ساينټیفیک نوټیشن څه ته وایي د عدد لیکلو علمي طریقه څه شی ده لومړی تعریف کوو تعریف څنګه کیږي د عدد لیکلو علمي طریقې تعریف داسې کوو چې د عدد لیکنې هغه اصول چې
تر اندازې لاندې عدد د لسو د طاقت په شکل سره ولیکي د عدد لیکلو علمي روش ورته وایي. یعنی د عدد لیکلو علمي روش عبارت له هغو اصولو څخه دی چې تر مطالعې لاندې عدد د لسو د طاقت په شکل سره ولیکل شي. یا په بل عبارت که چیرې ان یو عدد وي، ان یو عدد وي، دا عدد مونږ په دې ترتیب باندې ولیکو چې ان مساوي کیږي له ای ضرب لس په توان د ان، په دې شرط چې د ای عدد د لسو نه کوچنی او د یو څخه لوی مساوي وي. ان شامل په زیډ یعنی تامو عددونو کې وي. دې ته د عدد لیکلو علمي روش ویل کیږي. یعنی د عدد لیکلو علمي روش د هغو قواعدو او اصولو څخه عبارت دی چې د هغې په کومک تر مطالعې لاندې عدد یا د اندازه کولو عددونه د لسو د طاقت په شکل سره لیکل کیږي. یا که چیرې ان یو عدد وي، دا عدد مونږ د ای ضرب لس په توان د ان په شکل سره ولیکو، په دې شرط چې د ای عدد د لسو نه کوچنی او د یو څخه لوی یا مساوي وي او ان شامل په زیډ یعنی تامو عددونو کې وي. دې ته د عدد لیکلو علمي روش یا ساینټیفیک نوټیشن ویل کیږي. ولی مونږ د عدد لیکلو علمي روش مطالعه کوو؟ مونږ په ساینس کې یا په فزیک او نورو علومو کې د ډیرو کوچنیو او یا ډیرو لویو عددونو سره مخامخ کیږو چې د هغوی جدا یا د هغوی مکمل لیکنه مشکله یا ګرانه تمامیږي. نو د هغوی د لیکلو لپاره باید د علمي طریقې څخه استفاده وشي یا په علمي طریقې سره هغوی باید ولیکل شي. ډیر لکه د بیلګې په توګه مونږ وایو چې د ځمکې او لمر ترمنځ فاصله په متوسط ډول 150 میلیونه کیلومتر ده. د ځمکې او لمر ترمنځ مسافه 150 میلیونه کیلومتر ده. اوس دغه فاصله که دا مونږ داسې لیکو 150 لیکو او څو صفرونه شپږ نور صفرونه ورسره لیکو، دا 150 میلیون کیلومتر دا ډول یا دې نه ډېر لوی غټ عددونه وي. نو که دا محاسبه مونږ دا باید مونږ په علمي طریقې یا ساینټیفیک نوټیشن سره دا عدد ولیکو. په علمي طریقې سره دا عدد داسې لیکو چې 1.5 دلته اشاریه لګوو، اشاری نقطه لګوو، 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ضرب لس په توان د 8 کیلومتره. په دې ترتیب باندې دا عدد دا علمي طریقه شوله. په علمي یا فرض کئ د اوبو یو څاڅکی، د اوبو یو څاڅکی په متوسط ډول 0.5 کیلوګرامه کتله لري. فرض کړئ د اوبو یو څاڅکی دی، دا په متوسط ډول دومره کیلوګرامه کتله لري. اوس دا عدد په علمي طریقه که مونږ ولیکو ښه لیکل کیږي. یعنې دا داسې لیکو چې 2 ضرب لس په توان د 6 کیلوګرامه. دا په علمي طریقه باندې عدد ولی، یعنی علمي طریقې هغه یا فرض کوي نوري کال حسابه وای، فارسک چې ډېر د اوږدوالي لوی واحد دی دا حسابه وای، یا فرضاً یو کال په ثانیو باندې ښیی، یا یوه شپه ورځ په ثانیو، نور لوی اوږده واحدات وي یا غټ واحدات وي یا ډېر کوچني واحدات. مثال تاسو په لسم ټولګي کیمیا کې لوستلی دي چې د یوه اتوم د یوه الکترون کتله نه 1.1 ضرب لس په توان د -1.1 کیلوګرامه ده. دا په علمي طریقه باندې دا عدد ښودل شوی دی که
مونږ علمی طریقه دلته استعمال نکو نو د الکترون کتله چې کوي دا ډیر یو اوږد عدد کیږي اشاریه او ډیر صفرونه به پکې وي هغه د عدد لیکل هم وخت ډیر نیسي او عدد ښه نه معلومیږي نو اکثره ډیر لوی او کوچني عددونه د علمي روش پر اساس باندې لیکلی شو د عدد د علمی روش یا د ساينټیفیک نوټیشن په طریقه کې مول وستل چې ان زر ان مساوي کیږي ای زر بلاس په توان د ان په دې شکل یو عدد لیکو یو څو بیلګې په نظر کې نیسو فرض که یو مثال دی یو لاک پنځوس زره یو واحد څه شی ورسره دی دا عدد مونږ په علمي طریقه نه لیکو علمي طریقه کې به اشاریه دې ځای کې راولي اشاریه به داسې ځای کې لیکئ چې یو غیر صفري رقم یو غیر صفري رقم د اشاري علامې په چاپ طرف کې راشي نور ټول د اهمیت وړ رقمونه پسې ښي خوا کې راشي نه اشاریه به دلته راولئ یو اشاریه پنځه د خانې به وګڼئ وینې اشاریه وله کې په دې ځای کې وه یو دوه درې څلور پنځه خانې اشاریه دې خوا ته تېره شوله ضرب لاس په توان دي څو پنځه په دې ترتیب لیکو یا یو بل مثال دی فرض که عدد راکړ شوی دی شپږ نه اته درې دا په علمي طریقه ولیکئ یعنې په دې عدد کې تاسو کولی شئ دلته اشاري نقطه ځان نه ولګوئ دا اشاریه به کوم ځای ته راولئ د نه او شپږو په منځ کې یعنې داسې به ولیکئ چې شپږ اشاریه نه سوه درې اتیا ضرب لاس په توان دي څو اشاریه مو څو خانې تېره کړله درې خانې ضرب لاس په توان دي درې په دې ډول یې لیکو یا فرضاً یو بل مثال دی دوه اووه پنځه اشاریه صفر یو دا په علمي طریقه ولیکئ وینئ اشاریه به له دې ځایه یوسئ د دوو او د اوو منځ ته څو عدد به حاصل شي دوه اشاریه اووه پنځه صفر یو ضرب اشاریه مو دې ځای نه دلته راوستله څو خانې تېره شوله دوې خانې ضرب لاس په توان دي دوه که بیا اشاري علامه د چپ طرف نه ښي خوا ته تلله د لاسو په منفي توان کې ضرب کولی شئ د بیلګې په توګه یو عدد راکړل شوی دی صفر اشاریه صفر صفر درې صفرونه اته ویشت دا عدد دی اشاریه به کوم ځای ته یوسئ دې ځای ته یوسئ د دوه اتو منځ ته نو دا به دوه اشاریه اته ضرب بیا به د لاسو توان منفي لیکئ یو دوه درې څلور څلور خانې مو اشاریه تېره کړله لاس په توان دي څو لیکو منفي څلور لیکل کیږي یا یو بل عدد فرض کئ راکړل شوی دی صفر اشاریه صفر صفر درې دا عدد په علمي طریقه باندې ولیکئ اشاریه به دې ځای ته یوسئ هغې خوا ته اشاریه یعنې درې به حاصل شي درې ضرب لاس په توان دي یو دوه درې خانې اشاریه تېره شوله لاس په توان دي څو منفي درې لیکلی شو کله کله داسې یو عدد درکړل شوی وي چې اشاریه یې په هغه درست موقعیت کې راغلی وي فرضاً یو عدد درکول کیږي دوه اشاریه شپږ اتیا دا په علمي طریقه ولیکئ اوس په دې کې تاسو د اشاریې موقعیت ته تغییر نشئ ورکولی دا به داسې علمي طریقې تصحیح کوي چې دوه اشاریه شپږ اتیا ضرب لاس په توان دي صفر عدد په توان دي صفر یو کیږي یو چې دوه اشاریه شپږ اتیا سره ضرب شي هماغه دوه اشاریه شپږ اتیا عدد لاسته راځي ګرانو زده کوونکو د نن ورځې د فزیک درس تر همدې ځایه پورې و د لیدلو څخه مو مننه